وروستله هغه چې امریکا د ننګرهار په چين ولسوالې کې د دایش دا دلي پر مرکزونو ترټولو ستر غیر اټومي بم غرض ولې اوس دلته یو شمیر خلک د پوسټکی په بیلابلو ناروغي بی وخت شويدي د اچند شړلسمي د روغتي مرکز مسؤل واي هر ورځ له شاو خاصلته ناروغانو څخه لیدنه کوي چې ډیر برخي د پوسټکی پرنځخته دي دلته خمنګه په اوسط شکل سره لګه د غچري یو سل او شل یو سل یو نیم سل پورې مریضان مونږه روزانه دلته او پیډي وګور دغه یو شکل چې ډیر زیاته پیسې که لوړواله راغله ده هغه دغه پوسټکي مرستیاګاني دي چې دغه پوسټکي مرستیاګاني زکه چې زو روزانه ګورم او پیډي مریضان ګورم بلګه دې په دغه کې زیات دغه راغله زکه چې توم را فکر کومه دغه باروت او تاثیر د بمبارو تاثیر ده د کچا واشر ټول منتن شوي ده او زیات خلکو په پوسټکو دسترګو په دغه باندې اختشوي دي روختې پالان وې په دې ول سوالي کې د جګړو وې جړوي لامل ډېرې زې خلکو ته او شمیر رواني ناروغي هم پیدا شوې دي منګه لکه من تل هیل د ډیپریشن مریضان لکه ژور خفغان چې ډېتر سایکوسیز او تلونی مریضان او انځې تی ويري مریضان دغه فیصدي چې وځل د دغه ډلو د غوسره چې د بمبارې سره ډېر زیات دغه شوی دڅخه زیات کورونا وران شوی دی د زیات خلکو به چیمړ شوی دی د زیات خلکو ورونه او داخله د ښید د څخه د نړۍ خلکو کورونا وران شوی دی نو هغه خلک چې د پښور خفغان سره اختر دي اچیند ننګرهار یو له هغو ولسوالیو څخه ده چې په دې وروستیو کې د داعش سفې زیاته وزپله ډېر خلک یې بیکورا او مینی پر کنډوالو بدلې شوی دی